نمې سمې ولا وې ساده د نبات شرکت مؤسس یم. زه په خپل شرکت کې وطني مسالجات او مال ګلرم چې په لوړ کیفیت باندې د وطني تولیدات او خپل هیوادوالو ته آماده کوو یا چمتو کوم. په هغه کې څوره کمه مسالې لرم، تقریبا در لس دولس رقمه مسالې لرم او یو وطني مال ګلرم چې همدلته په افغانستان کې تصفیه کیږي او هیوادوالو ته وړاندې کوم یا چمتو کوم. ما اشکا خو په عموم کې زموږ د پاره ډیره شوی هغه کسان چې نوې کاروبار شروع کړی وي یا نوې شرکتونه وي، دا غوې د پاره ډیره شوی او د بل سره اړیکې پیدا کوي. بیا نن خوشبختانه ما د کانټینټل هوټل څخه دلته نمایشګار د غوې سره می خبري وکړې پر خپل محصولات باندې چې نور د وطني محصولات څخه استفاده وکړي او کم ستي بهرني یا پاکستانی یا هندي مسالجات او مالګې استعمالي غوې نور استعمال نه کړي. موږ دلته په لوړ کیفیت او ارزان بای ارزان قیمت باندې موږ خپل تولیدات لرو ترڅو ګټه ورڅخه واخلو او استفاده ځینې وکړو.